الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عزت من ورنو مخکنی درس کې د خبرې موږ وضاحت وکا چې خوارج دا خبره کوي چې تحلیل او تحریم مطلقاً کفر دی. موږ وای چې دا خبره د خوارجو بالکل غلطه ده. که مطلقاً تحلیل او تحریم ته کفر وویل شي د دې پسند کې ډېر خلک راځي. یو مثال د هغه صحابي جلیل قدامه ابن مرعون رضی اللہ عنہ پیش کا چې شراب حلال ګڼل تأویلا، عمر رضی اللہ عنہ ورته فرمایل چې اخطأت التأویل، په تأویل کې غلط شوی، دا غلط تکفیر یې ونه کا. دویم مثال موږ ذکر کوو، مختلف و مذاهب و علماء و بعضی اختلافی چیزونه حرام چیزونه حلال ګڼلی وي، یا حلال چیزونه حرام ګڼلی د دلیل پر بنیاد، د اجتهاد پر بنیاد، د تاویل پر بنیاد باندې، دا به هم والعیاذ بالله کافری کلا و حاشا نه. درېم مثال موږ دا پیش کوو چې خوارج د مسلمانانو وینې ځان ته حلال ګڼي، خوارج د مسلمانانو مالونه ځان ته حلال ګڼي، حالانکه دا دواړه حرام دي په شریعت کې. اید دی خوارجو پا حق لا دا امت اتفاق دا جدا کافر دی، نا دا امت اختلاف دی پا دی مسئلہ کی. اکثر امت دا خبر کی چی دا کافر ندی گناہگار دی، و دا خبر دا تحلیل و تحریم مطلقاً کول دا غلط دا، بلکہ علماء کرام پا دی کی تشریح کبی، تشریح دا سی کئی چی دا سوک چی حرام چیزونه حلال غړي د د حال ته قتل کیږي، د خو به معذور نوي په یو عذر باندې، جاهل نادان خو به نوي، بل خلک د جهالت په وجه باندې یو چیز حرام چیز حلال غړي یا حرام حلال غړي د د حال ته قتل کیږي، دا خو به مؤول نیچ تاویل خو به نه کړي. دویم نمبر، دا کم چیز چې حرام دی په شریعت کې او دی حلال ګڼي، دا چیز کم حیثیت لري؟ دا معلوم من الدین بالضروره ده، یو بدیهی مسله ده، اتفاقی مسله ده، او کچیری په دې کې اختلافات شته، کچر د بدی مسله کې اختلافات وي د علماء کرامو، او دې سړي باندې اختلاف پر بنیاد باندې د دلیل پر بنیاد باندې دا کړی وي، نو دته کافر نه ویل کیږي. او کچیری دا بدیهی مسله وه، بیا دا کفر دی. امام ابن باز رحمت اللہ علیہ دیغی پا کتاب مجموع فتاوا کی دا خبر موجود دا چه وقد اجمعو علماء الاسلام على کفر من استحل ما حرمه اللہ او حرم ما احله اللہ مما هو معلوم من الدین بالضرورہ. سمرا خب احترین وضاحت کری دی، وی علماء دا اسلام پا دی خبر اجماع دا، پا کفر دا هغه چا په حق له اجماع کړی دی چې څوک حلال ګڼي هغه څه چې الله رب العالمین حرام کړی دی، یا حرام ګڼي هغه څه چې الله رب العالمین حلال ګرځولی دی. خو مما هو معلوم من الدین بالضروره، هغه چیز، هر چیز نه، هر هغه چیز چې بدیهی معلومی چیز، معلومی چیز وي، په هغه کې اختلاف نه وي. کله چې په هغه کې اختلاف رالی نو بیا ته دا خبره نشه کولی چې دا کفر دی. دا شانت امام احمد بن حنبل خبره دا مشهور کتابو کې موجوده ده، الجامع لمسائل الامام احمد بن حنبل صفحه نمبر 415 کې دا خبره موجوده ده. امام احمد بن حنبل ورته وفرمایل چې یو سړی یو چیز حلال ګڼي غیر متأول لذلك، تأویل په وجه حلال نه ګڼي، دا تاویل نه بغیر یو چیز حلال ګڼي، او دا سړی کافر دی. وای که چیرې حلال یې ګڼی تاویلا او رد لکتاب الله نه و، دا سړی بیا کافر نه دی. څومره وضاحت یې کړی امام احمد بن حنبل. دویمه خبره بیا ده عزتمندو، دا استحلال دوه قسمه دی، یو استحلال عملي دی بل استحلال عقیدوي دی. استحلال عملي دی ته وایي کیږي یو سړی دی زنا کوي، همیشه همیشتو بربادی کوي، لکه دی چې حلال ګڼي، حلال یې نه ګڼي خو لکه دی چې حلال ګڼي، شراب څکي همیشه،
پروانه ور باندې کوي تدی ته کافر نشي ویلای تر څوبره چې پدې کې استحلال عقیده به نه راغلی کله د عقیده پدې باندې شو چې د حرام نه دی حلال دی بیا دا سړی کافر دی خدا استحلال دی سړی په څه معلومیږي چې د پخپل ژبه اقرار کړی وي چې دا حلال دی یا لیکل کړی وي د دنه دا خبره ثابت وي چې دی حلال کړی ته په دمه د الله وازمات نشي پیش کولای دغه خبرونه دا خبره نشو معلومولی دغه د کار نه دغه خبرونه دا معلومی کی چې د حلال غړي نه دغه سړی په زړه په نیت باندې تنه خبر دغه په زړه په نیت باندې الله رب العالمین دی وایزت مند ورونو د کفر فتوی چې اسانه نه دی په دې کې احتیاط کول لازم دی لکه څنګه چې زموږ اهل الحدیث او علما کرامو سلف الصالحین دې باره کې څومره احتیاط کوي په دې باره کې به انتهایی ډیر احتیاط کوي ندی یوبل مثال یوبل دلیل ځ پیش کوم د شیخ ابن د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه د کتابنا هغه په خپل فتاوا کې د خبري وضاحت کړی دی چې ول انسان متى حلل الحرام المجمع عليه او حرم الحلال المجمع عليه انسان کله چې هم حلال او ګرځو یا حرام کم حرام المجمع عليه په باندې اتفاق دی د امت اختلاف نه پکې او حرم الحلال یا حرام وګرځوي هغه حلال چیز چې المجمع علیه دی چې بغیر د امت اجماع د اتفاق دی نو دا کافر دی مرتد دی په اتفاق د فقهاو اوس راځه د تصویر مسلې کې علماو اختلاف کړی دی تاویلا بعض علما د تصویر یا د ویډیو جایز غړي بغیر د کبر فتوا ورکول دا د خوارجو صفت دی یا دا شانته انتخاباتو کې د علماو اختلاف دی په دې ووټ ورکولو کې د علماي کرامو اختلافات پکې شته او یو سړی په ووټ ورکولو یا په انتخاباتو یا په جمهوریت کې په حصہ اخیستلو باندې څوک چاته کافر وایي دا ډېره غټه غلطي ده الله رب العالمین موږ تاسو ته صحیح فهم را نصیب کړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ